السلام علیکم. بیا هم ښه راغلاست. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته د تېرې شوي ویډیو کم تمرین چې ما تاسو ته درکړی و د هغې حل به تاسو ته در وښیم چې څنګه کولی شو موږ د یوزر څخه په انپوټ کې د نوم پوښتنه وکړو او بیا هغه موږ په ریورس ډول سره پرنټ کړو. نو راځو لومړی زه دلته د نیم په نوم یو دانه اوریبل جوړوم. بیا زه دغه په انپوټ شکل کې د یوزر څخه نوم اخلم او بیا زه دلته یو کمنټ په طور ورته لیکم چې enter your name. نو د هغې نه وروسته ما چې کله دا ولیکه زه راځم دلته اوس مثلا په ډایرکټي ډول زه دا داسې پرنټ کوم. په پرنټ کې به زه نیم پرنټ کوم، خو دا نیم چې زه پرنټ کوم زه به ورته وایم چې ته ما ته نیم پرنټ کا، خو د صفر نه که چېرته موږ وغواړو چې یو څو حروفه موږ پرنټ کړو نو د هغې دپاره به موږ ورته عددونه ورکړو چې ته موږ ته که 15 حروفه غواړې او که 10 حروفه غواړې او هر څو حروفه غواړې که نه نو هغې نه وروسته به ته کالن ور اضافه کړې. او که چېرته غواړې چې ته هر څومره چې نوم اوږد وي هماغومره تا ته پرنټ شي نو ته به دا 2 ځایه کالن خالي پرېږدې، د هغې نه وروسته به -1 -1 ور اضافه کړې. نو اوس دلته به تاسو وګورئ چې ما ته به دغه کوم نوم چې زه دلته ورته په انپوټ کې لیکم نو دغه نوم به ما ته په ریورس ډول سره پرنټ کوي. نو زه دلته دا نوم لیکم، انټر یور نیم دا مانه په انپوټ کې اخلي. ما ورته نوم ولیکه چې کله زه دا انټر کوم نو دا ما ته په ریورس ډول دا وګورئ ما ته دا نوم په ریورس ډول سره پرنټ شو. یو بله طریقه هم لري چې موږ کولی شو دا په ریورس ډول سره پرنټ کړو. مثلا زه دا کمنټ کوم دلته لاندې راځم دلته لیکم چې یو بل وریبل زه جوړوم دې ته زه لیکم چې ریورس. دا ریورس یو وریبل ما جوړ کړ، دی کې زه بیرته دغه نیم چې کوم ده دا پکې ذخیره کوم. په کوم ډول یې ذخیره کوم؟ ورته وایم چې ته ما ته دا د دې ریورس -1 د دې ریورس ما ته ذخیره کړه. هغې نه وروسته زه راځم چې په فرینډ فنکشن کې که چېرته غواړئ چې یو کمنټ ورکړئ نو کمنټ هم کولی شئ چې ورکړئ. نو د هغې نه وروسته زه ورته وایم چې your name reverse is. نو دې نه وروسته دلته به راشئ او قوسونه غټ قوسونه به ور اضافه کوئ. په دې کې به تاسو دغه ریورس په نوم چې کوم وریبل ما جوړ کړی و دا به ورته ور اضافه کړو. نو هغې نه وروسته به نو لومړی ما دلته نوم ورکړ، نوم مې په انپوټ کې دغه کړ، د یوزر څخه به زه په انپوټ کې نوم اخلم. هغې نه وروسته د دې نوم ما ریورس جوړ کړ، یو وریبل کې مې ذخیره کړ د ریورس په نوم. بیا د هغې نه وروسته په فرینډ فنکشن کې ما یو کمنټ هم ورته اضافه کړ او بیا ما دا ریورس پرنټ کړ. نو راځئ وګورو چې دا موږ ته څه شی پرنټ کوي. نو دوستانو وګورئ ما نه په انپوټ کې نوم غواړي، زه نوم ورته لیکم. هغې نه وروسته دا وګورئ your name reverse is، زما د نوم ریورس چې ده دا په دې ډول ده. نو دوستانو که ویډیو مو خوښه شوي نو د خپلو نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ.